السلام علیکم ایوریوان، امید ده چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله یو. نن د یو ګاډي پسې روان یو، ځکه چې بل راته انکار وکړو. ټایم یې راته خیالی و، اوس راته انکار وکړو چې ګاډی خو ما خرڅ کړو. داسې دروغ یې ویل، ځکه چې مونږ د څومره هاوسلینډ دي که نه، ترکی او د عربیانو، پاکستانیانو، انډین، دا مونږ کې دروغ شته دی. ځکه چې یو عربی یخ سره مې خبره کړې وه، به دروغ راته ویلي و چې په دا ټایم پسې راشه. اوس مې ورته چې کال وکړو، یې ګاډی ما خرڅ کړی دی. دا زمونږ خلک دي، مسلمانی ده. اوس مې بل ځای کې ګاډی کتلی دی، اوس پسې ځو توران راځي هغه ترکۍ یخ سره ځم. او تاسو مې سره په لاره باندې انجوای و، او پلیز مهرباني وکړو د چینل مې سره سبسکرایب کړو. هوا دومره تیزه هوا لګیږي نن، خو خلک ګزاره یې کړې ده. ټول خشاک لاندې پروت دی، لرګي مرګي د ونو نه رالړه شوي دي، کاغذونه او هر څه پراته دي. هر ماحول یې ګنده کړی دی. رانا بیا راغی او انشاءالله اوس ځو. دغه چې زه به ځان په دغه کې ویډیو کې نور نه راولم، پوه شوې؟ زه نه خوښوم، ما یې به صحیح. نن ښه لږ موسم زبردست دی، نوار دی نوار. د ترکیانو یو دا نښه ده چې هر یو ترکي سره به په لاس کې تسبیح خامخا ویني. د ټول ترکیان د تسبیح مطلب سپیایی نه، خو هر یو ترکی سره په لاس کې دغه وي. د پټو کې تاسو ته کورونه لیدی شي. د په موټروې باندې اوس موږ روان یو. دا کلیوال خلک وي، زموږ د خلکو په شان وي. دا خلک چې کوم دی که نه، د کلیوال خلک چې وي، د خاص د جرمن دغو نه شرابونه څښي نه، مطلب دو کې غلط عیاشي وي، مطلب دغه کارونه دغو نه کوي. دغه ډېر د کار روزګار والا خلک وي، دا چې کوم کلیوال وي. او چې کوم په د سیټي کې اوسیږي، بس هغه نه عیاش خلک نور نشته دی. او دا کلیوال خلک چې وي، دا ډېر ښه خلک وي. پته نشته چې څه یې کرلي دي، خو یې پاسه یې پیشاپرې اچولي دي. ډېره ښکلې علاقه ده، خاموشه خاموشي ده، گرین گرین. ما دا ځای ډېر زیات خوښ شو، ډېر گرین گرین. ما تاسو ته مخکې هم ویلي وو چې توران ابي په ټوله ورځ په جرمني کې ګرځي. توران ابي اوس وویلي زه خو دلته راغلی یم، دده نه بیا ویر شي. ځای خو راورسېدو چې اوس ماسک واچوي، ځکه چې ماسک لازم دی. ګاډی به وګورو که نه، د ګاډي خو موږ لیوني کړو یار. د ګاډی اوس د انجن نم صحیح وو، د هر یو سیز نه مکمل و، سپورټس ګاډی و، خو هغې خراب و. لاندې د ګیرباک سې خراب و یار. او بل ټیرونه ورسره، چې کوم ټیرونه دلته دوه قسمه ټیرونه یوز کیږي، یو د یخنۍ دپاره یو د ګرمۍ دپاره. اوس خو یخنۍ ده، نو دلته د ګرمۍ ټیرونه لګېدلي و. ما ورته وویل ما چې یخنۍ والا خو لازم دي، ځکه چې پیسې زیاتې وي ټیرونه ورسره یو جوړ ټیرونه و. بل نور ګاډی ښه صحیح وو، خو بس د یو سیز کې فرق و. او دغه سیز چې کوم دی که نه، دا سیز د پاکستاني 3 لاکھ روپے په جوړېدو باندې لګېږي. 3 لاکھ روپے سوچ کوه. دا ینګ هلکانو چلولي وي که نه، په دغه وجه باندې بس خراب کړي وي. او چې کوم بوډاګان وي، بوډاګانو سره دا شان ګاډی وي که نه، هغه خلک ګران هم اخلي، ځکه چې بوډا چلولی وي. او بوډاګان خو تاسو ته ښه پته ده چې بس لاړ شه،
بازار له واپس کور ته راشه یو غو دومره نه چلوي نو والا ډېر سخت خفه کړو یو 30 کیلومتر مزل هم پسې کړی و راغلی و توانی شو تو رانه ته یي چې بس د خلکو ته وایې چې لکه مطلب دلته ګاډي دغه شانتي وي او بس ګرځې وي ورپسې وایي چې موټر دلته انجن ته موټر یي موټر ښه ګوډ و خو بس د ګیربکس خراب و په موټر وي ته ور داخل شو کنه د چې کله پر ډرون باندې تاسو وګورئ کنه دا غزه د مکمل تک شین دی گرین گرین دی په ویډیوز کې کتلی ویل کې څنګه سپیشلند دی کنه هغه شاندام دی خو هغه د ډرون نه خیو ځلاندې پس ما کړم دا زم مکمل گرین گرین دی چې ډرون شي کنه نو بیا ډیر زبردست لیدې شي ځه ترانه به ډرون بلیم سره ډرون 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 یا আর মতে এলাম ড্রোন পে জানিয়েছি পে জানে এক্সিডেন্ট শো হয় খালে খুব কি নেই খুব খতরনাক এক্সিডেন্ট শো হয় মখিও তা ছেড়ে ওড়ে দিলে বাদাও রসম রাশে জোড় করে দেয় ও সুমরা ঢের রাশে জোড় করে দেয় الله الله ترانا به بخشنا حالا استاپ اون فال یا اون فال اکسیدنت اون فال یی په جرمن کې اون فال زما خیال خلک وکشي دی په کې بش زو فیل بارا زما خیال پاکستان کې یو موټر وی چې په خبر نه سٹارټ شي او بس اسلام آباد پورې ما هو څه خاص پتر نه لګي ها دل دې مرز جوړ کړی چې کچ هغه طرفه باندې لار بند دغه طرفه هم لار بند یو اکسیډنٹ سبي سو کنه پریګتی ولاړ وی خا پاکستان کې یو موټر وی زما خیال نور خو اسلام آباد پر عزت لای نور مې نه دی لږ چې یو موټر وی ها بس ها او نو زما خیال نشته دلته دومره ډیر دی چې انسان پکې غلطي خا ما خا په تپ مې باندې دی جی پی ایس او د ګاډي په سي ګرځم بس تاسو نه سره ګرځي او ری کنه چې سوپر ګاډي نه ملو صحیح ګاډي صحیح چې زکم وړم کنه ما زړه ګاډي وړي هغه ډیر زیات کم ملوي او داو کچھ یار خوند کی گاڑے ملاو شی چھ ما کم یو وقت ہے زکہ تاسو په ماڈلو باندې نه پوی ویته تاسو اوس ماڈلو وایم کنه ز سپورٹس گاڑے اخلم خو چې لیک مطلب انجن پاور فول وی او بډا سړی چلولې وی یو لاس چلی دلې وی کنه دسه گاڑے ز اخلم خدا سي ډیر ډیر په مشکله باندې ملاوی کی زکه چې ګرځي ور پسې نو بس تاسو هم را سره ګرځو او کله ویډیو خو غشي پلیز مهرباني وکړه چې نه لسه ضرور سبسکرایب کو دا لا پامان.